ټولې کتین کې ته دا اوشل چې غل سرنګې تو چنګ چې ته درسي او سرنګې دای په آشه نوست وی لکه د پلور جایداد یې چې وي او وشتون مشتون پښې سمای او سرنګې دای راوونه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدرمنه. نن سبا چون کې په باندې شه غله ډېر سرګرم شوي دي او غله ډېرې په چپاټ لګیا دي چنګ چې موټر سایکلینه خاص کر د غله اهم ټارګیټ وي. دا یو ملګره مو پله روغله ده دنه چنګ چې ورکه شوی نه تو خو په ده په چنګ چې بندې یو اټمپټ شوه ده د یو غله د طرف نه او د هغه غل په خپل سترګې لیدله ده او د چونکې سدا سه کمال پکړاو په چنګ چې بندې چې یو سټارټ کوي نشله باقی ودای په خپل هغه کارګزاری په خپل خلو بندې ته تیرا کو شه. وعلیکم السلام علیکم. بس شکر رسول بھائی داس اوشلا جزا خپلا کرتا کرش کپڑے پپڑے خرتا ہوں بیا مورشکا دا سے بانکڑی دو چھے بلا طریقہ میں بانکڑی دو بل دینا میں لکا چور بٹن ہوندے میں بٹن پیشلا کا بولی دو سے کے شٹ کوائی نشا بٹن یا چور دو چور بٹن دو میں ویرکڑا دا میں نے دا سے مو بانکڑ لا بیا اگر نباد موز کپڑے میں پڑے میں سر روخ ہست لے زیون تا چھے رشکے تا روخ لے بیا دا سے غلی چھنے میں کاس پہ نوسو خوچے مو پہ غلی درا کنا بیا زسر از یٹ سلے اچھا سرنگے کولا گا او اے ہو بیا دای داس پشے مشے پسیرلی و مو تو اجا کا بالکل درش کا دو او شیشے تا لگیا او منز منز او خوشی و سار مار او دوڑے پشے پسیرلی و کو بما اول چ باس کے تو تلو تا او کا جس کے جی بزیا دی ریو سڑ بلا رش کا پاس او تکشن استل اے مو چ کچرے سٹارٹ کلا او موڑی پر وے بہ بلا خبر دو بے گزار مزار کا ہو خدای واسی دپ بارن سے سٹارٹ نکلا ہو یار ڈیر ٹائم پر تیر کا اگر نباد دا بیا دا غاسه ترکیش او پپشه بندر روان شو من مطلب مو دا غدا چې خپل رشکه حوال خدا بٹنه طریقہ او کیه کچره طریقہ کیږي ځکه چې ډېر غریبات ته یو رشکه چې سګ دره به زی دا مزدیران شتري په غوند او رشه ودی یو سر غوډی پیسې نو غټه هچې دا چې کیسه در مندرو شي بیا صاحب مشت خپل ځون پتا لګیږي چې ډېر مشکلات وي او د بل ته رزق طریقې پتا نه لګیږي زه تر مزدیرا کوم من مو کوشش دا غدا چې خپل احتیاط کوي ډېر کوشش کوي واس پوس رشکا چې درای دوام کا سو سره وړی کا ورکا کا پرشک نه یې کا بیر کول نه لکه دمه سې پښه نو چې دمه احتیاط ته پر سې کو تنو سو کا بیغه غدا نه بیا دا کونجی منجی نه ډېر کا ویډیو مو کته چې کونجی سره وډا وکړ نه بیا دا سې احتیاط سره کوي چې بار بار چکر پر وایې غریبات ما یو چنه بیا هو یې دا خلاصه شی بیا من دل مشکل لیسا پر مې دا سې ویډیو نو کتلا چې به پلونګیر خان ول رشکا من داشلا ډېر ویډیو مې دا سو کتل چې وګور کښلا ور کښلا خدای پاک دا نه یو زاور موتر کو خدای پاک چې تر څه تا کتلې وړې بل بچې مې دی په واجه سره دین الله پاک موته رشکا پته کړی دو خو مې زه دا مطلب مې دا چې احتیاط کوي کوشش کوي دا سه کسون غټ شوې دی چې بیا دین واسي په بار نشي ته وی چې مونږ به ولې نه الحمدلله خپل رشکا مې بیا په پلوس قبضه تل کدا وی چې خلک چوت ساک ساک وی شو ور شي مې غدا کوي خیر خیر قسم پاتنه نه لګي چا پټنده نه دی لیکلي چې دا غال دا ولدان دا غال او احتیاط خپل ځون کا چې ټیل خپل ځون ټیلر او بل غال مشوره. اچھا ڈیرا مہربانی ڈیرا شکریہ چھ تو داغا کارگزاری دے خل کے سارا شیئر کرلا او دا ڈیرا اہم ترینہ واقعہ او ڈیرا اہم ترینہ کارگزاری تو سے تاوشلا او اخپل ٹول کتین کے تعدا اوشل چھ غال سرنگے تو چنگ چتا درسی او سرنگے دائی په آش نوست وی لکه د پلور جایداد یې چې وي او وشتون مشتون پښې سمای او څرنګه یې دای روانای خو دغه د یو نصیحت یود لري چې داسې څه نه څه داسې سیستم پښه جګړه یې چې هغه خالي تو ته پاته یې چې هغه غلطه پاته نه اے دا خبر دا خوچ بمو سوچ پشو کو دا حضر دوا دری سالے منٹا نو سو رشک بلر رشکا شے چکلا بو دا ایک کانفار مولی دا چا کیش رشکے نا ہو مولو ستا اوکا تل پلو شے یو بل نی ساو و دا آسے پپشے را ہون شے دیرے پا مندہ ہوئے تا او یو نی سماز نا اولی در غاٹ نی ساو مٹر او تمہ نے دے ڈورا زنے تام بے گنا بدا چا زغیمہ نو دیر دا زغیمہ لو مو وجہ کچھرے بیت لائے مو پو واس اے مو دے واس نا بار خبر آوا مو کٹ نو کبو کوای نو زکا چا دیر خلے رنکایو او چے بے وے سٹکڑی ہوا بے اولے بے خودے واس نا بار خبر آوا چے سیمرا کوشش ہوا مو آ کولا او میں نے مطلب دارے چا اخپل سرائی دا اخپل شی دیر جیوت اختیار کئی غریبات تا سر طریقہ آنو بھی صحیح شو جی دیرہ مہربانی شو